السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید درن چې ټول به روغ جوړ یاست. ملګرو، په نن ویډیو کې به زه تاسو ته د کرکټ یو څو خبرونه هم درکړم. دغه پاکستان سوپر لیګ هم کینسل شو، دغه وجه به زه تاسو ته وښیم او دغه به کله ترسره کیږي هغه به زه تاسو ته وایم. خو دغه مین دغه ویډیو جوړول مین مقصد مې دغه داسې دغه څو ورځو کې به که خیر د افغانستان شل اوریز سکواډ مې اعلان شي، نو دغه کې بعضې لوبغاړي به زه تاسو ته یادونه وکړم چې باید دغه لوبغاړي حتماً که غواړي سي شل اوریزه ورلډ کپ او شل اوریزه ایشیا کپ که چیرته ترسره شي، هغه ته که دوی واقعاً غواړي جدي کار وکړي، یعنی ټیم افغانستان ټیم ورلډ کپ لپاره جوړ کړي، نو باید دغه یو څو لوبغاړي زه دوی ته ښیم، باید دغه حتماً په دغه سکواډ کې واچي. نو کوم ملګری هم په چینل کې نوي راځي، ټول نه مخکې خو دغه چینل در سره سبسکرایب کوي. نو اول خو به زه تاسو وایم چې دغه پاکستان سوپر لیګ سي کومو د افغانستان زیاتره لوبغاړي نبیم ورکي او مجیب هم ورکي او قیس احمد هم نور احمد هم وکار سلام خیل او رشید خان، خو هغه بیا ورته نه لاړو، دوه لوبې وکړلې خو دا نور لوبغاړي لوبه کوله او خوشبختانه ډېر ښه ځلېدل. محمد نبی او خاص کر قیس احمد مجیب هم هغه اخرنۍ لوبه کې ښه ګزارۍ وکړله، خو دغه قیس احمد او نبی ډېر ښه ځلېدل. خو دغه کینسل شوی ده، دغه کې وایرس راوتلی، وایرس په وجه باندې بعضې واته لوبغاړو کې وایرس راووته، نو دغسې دغه بیا پوسټپون یې کړه. اوس دوی وایي چې موږ به په مای میاشت کې دغه پاکستان سوپر لیګ دوباره د کوم بقایي لوبې چې کومې دي دغه به په مای میاشت کې دوباره موږ ترسره کوو. حالان کې دوی کنفرم یعنی خبرې نه ده ورکړی، خو ځکه دوی وایي چې مای میاشت کې موږ وزګار د پاکستان ټیم وزګار ده، نو دغلته به موږ پاکستان سوپر لیګ بیا دوباره بقایي لوبې یعنی ترسره کوو. او دې نه علاوه وایي موږ دغه جون جولای اگست سپتمبر اکتوبر نومبر دسمبر ډېر ټولو کې پاکستان ډېر زیات مصروفه ده، او خاص کر اکتوبر او نومبر میاشت کې بیا ټي ټوینټي ورلډ کپ هم ترسره کېدونکی ده، او نور هم د دوی ډېر زیات ریزونه دي. نو همدغه مای میاشت د دوی لپاره ده که دغلته یې چېرته ترسره که ترسره کړی به وي، که نه یې بیا دغه کال ته بیا دا نورې بقایي لوبې مشکله ده که چېرته ترسره شي. نو دغه دې ما په نظر باندې د افغانستان لوبغاړي خیر ښه ځلېدل، خو بیا هم یو قسمه یو بد خبر به موږ ورته وویل سو، ځکه نبی ماشاءالله ډېر ښه ځلېده، او نبی خو تېره ورځ دغه اعلان هم کړی و چې دغه مین آف د میچ پیسې به سي کومې، هغه به زه افغانستان کې غریبو خلکو سره یعنی خپل خیریه بنسټ یې دا د محمد نبی، هغه کې به د هغې له لارې نه به موږ افغانستان غریبو خلکو سره مرسته کوو. او همدغسې قیس احمد هم خفه هم کوي، خو زه خیر دغه خو ختم شو. اوس به زه تاسو ته وایم دغه د انګلینډ او د هندوستان نن چې کومه ټیسټ لوبه ترسره شوله، اول انګلینډ بیټنګ ترسره کړه، انګلینډ ټول لوبغاړي اوټ کړل 215 پورې دغه رنزونه ورسوله، او همدغسې هندوستان بیا یعنی څلېرېس رنزه دي یو لوبغاړی اوټ ده، خو هندوستان ډېر زیات چانس لري چې دغه ټیسټ لوبه هم وګټي. خو دغه لوبه د انګلینډ لپاره اصل کې ډېر زیاته مهمه ده، انګلینډ که چېرته دغه لوبه وګټي که نه بیا هغه ټیسټ چمپینس فاینل چې کوم ده هغه نیوزیلینډ او آسټرالیا په جون میاشت کې ترسره کړي، نو دغلته بیا جون میاشت کې هندوستان هم بیکاره ده، او ایشیا کپ هم په جون میاشت کې تاریخونه حالان کې کنفرم تاریخونه نه دي اعلان شوي، خو جون میاشت کې سریلانکا وایي چې موږ جون میاشت کې ایشیا کپ ترسره کوو. نو که چېرته هندوستان هغه ټیسټ چمپینشپ فاینل ته کوالیفای ونه کړي، نو بیا خو ایشیا کپ لاره صفا ده، او ایشیا کپ بیا حتماً ترسره کیږي. او که چېرته هندوستان انګلینډ نه دغه لوبه د ټیسټ لوبه وګټي او همدغسې یا دغه ټیسټ لوبه ډرا شي یا برابر شي، نو بیا په دغه صورت کې هندوستان هغه ټیسټ چمپینشپ فاینل ته کوالیفای کړي، نو بیا دغلته مشکل جوړېدلی شي. نو بس ګورو نو څه چل کیږي، خو فلحال د ایشیا کپ فیصله به هندوستان باندې ده، ځکه د جیشا یو دانه ده د ایشین کرکټ کونسل مشل دوی ټاکلی ده، د هغه به د ایشیا کپ فیصله کوي. خو د ایشیا کپ په حکله باندې دا خبر ده، او بل به زه تاسو ته وایم چې دغه یو څو ورځو کې بعد به د افغانستان شل اوریز سکواډ هم اعلان شي، کوم به چې زیمبابوې سره دغه لوبې ترسره کړي. نو دغه سکواډ ډېر زیات مهمه ده، او په دغه کې باید بعضې لوبغاړي دي لکه حضرت الله زاده یا ګلبدین نایب یا دې نه علاوه جاوید احمد، دغه لوبغاړو ته خو باید بیخي موقع ورنه کړي. دغه لپاره به زه تاسو ته لوبډله وښیم چې په دغه کې باید اوپنر ته رحمان الله ګوربز واخلي، په دغه سکواډ کې ابراهیم زدران ورسره واخلي، یا که ابراهیم زدران ورسره نه اخلي درویش رسولي دي باید دوی اتمن واخلي ورسره، ځکه درویش رسولي ډېر ښه تخنیکي بیټسمین ده. او دغه د سکواډ باره کې زه تاسو ته ځکه وایم چې دغه ټي ټوینټي ورلډ کپ هم په همدې کال کې ترسره کیږي، او په دغه کال کې د افغانستان یو سیریز د آسټرالیا او همدغسې ویسټ انډیز سره هغه درې اړخیزه سیریز د ټرایانګولر سیریز ورته وایي د شل اوریزې لوبې دي، یعنی افغانستان به ویسټ انډیز سره هم دوه لوبې ترسره کړي، او دوه لوبې آسټرالیا سره به ترسره کړي. که چېرته یې وګټو ویسټ انډیز نه آسټرالیا نه فاینل هم بیا کولی شي چې فاینل ته موځي، هلته بیا بله لوبه هم ورته برابرېږي. نو یعنی جدي کال باید دوی وکړي، ځکه اوس دا نیپال او آیلینډ او دا زیمبابوې نه نور خلاصېږي افغانستان دوبۍ، نو افغانستان هم دغه کال کې ډېر غټ غټ سیریزونه دي، خاص کر پاکستان سره یو سیریز ده، هندوستان سره هم یو سیریز و، خو افغانستان خو هندوستان سره هم ده، خو هندوستان فی الحال د دې باره کې څه نه دي ویلي.
دین علاوه زیمبابوی دی سره دا ویسټ انډیز او استرالیا سره دا ټرایانګولر سیریز دا او دا سره نیدرلند سره یو سیریز تر سره کی یعنی غټ غټ ټیمونو سره لوبي دی سریلانکا سره یو سیریز دا نو افغانستان ته پکار ده چې دا سکواډ شلوړي دا سکواډ او 500 دا سکواډ ډېر جدي واخلي خیر دا ټیسټ لوبه سیدا دا دې ته باید دومره مونږ امنیت هم ورنه کړو ځکه ټیسټ چمپیونشپ ته مونږ کوالیفایم نه ده کړی نو ټیسټ افغانستان ډېر وخت پاتې داسې ټیسټ لوبه ولوبې یعنې ټیسټ کې مضبوط کېدل ټیسټ ډېر ټایم اخلي او هغې ته هماغسې لوبغاړي هماغسې پریکټیس هم ورته پکاري او د افغانستان لوبغاړي تاسو ښه پېژنئ چې حوصله نه لري نو د دوی لپاره ټیسټ لوبه کول هم ډېر وخت اخلي خو زه خیر دغه خو به وخت سره بلد شي خو دغه سکواډ کې خو به یعنی اوپنر ته باید دوی درویش رسولي واخلي رحمان الله ګوربز واخلي ون ډاون کې که مونږ وګورو دغلته بیا اصغر افغان خواسینم کپتان دی نو هغه سره خواسینم څه نه کېږي دې نه علاوه بیا دغه بل لوبغاړی محمد نبی د ورسره نبی خواسینم کنفرم وي نبی نه وروسته رشید خان ده رشید خان هم کنفرم وي مجیب زدران ده او دې نه علاوه نجیب زدران ده دې نه علاوه نوین الحق ده نه نوین الحق نه وروسته که مونږ وګورو دوی باید دغه کیس احمد باید اتمن واخلي کیس احمد ماشاءالله ډېر زبردسته بالر ده او ښه نن ډېر ښه راونډر هم جوړېدلی سي نو کیس احمد هم ډېر زیات ضرور ده نو دا خو څوارلس لوبغاړي دغه بقایا که مونږ راونډرانو ته راسو دغه کې باید دوی دا ګلبالدین نایب نه باید نو لاسو مینځي ګلبالدین نایب بیخي ختم ده یعنی د ده په ځای باندې عظمت الله عمرزی باید واخلي کریم جنت باید واخلي کریم جنت هم ښه ده راونډر ده او بل طرف ته که مونږ بالرانو ته وګورو بالرانو کې هم بیا دوی سره ډېر ښه زیات بالران شته ډېر تیز بالران ورسره وفادار مامند غوندې لوبغاړی ورسره ده ضیاء الرحمن شریفي غوندې لوبغاړی ورسره ده دې نه علاوه فضل حق فاروقي غوندې لوبغاړی هم دوی دغه فاسټ بالرانو کې اخیستلی سي نو افغانستان کې لوبغاړي ډېر زیات دي او خاص کر د شل اوریزو لوبو 500 اوریزو لوبو لوبغاړي خو ډېر زیات دي او محمد نبی لپاره باید دوی خپل یو لمبر سي کوم ده لکه پاکستان سوپر لیګ کې دا وګوري چې دوه لوبغاړي اوټ سي یا درې لوبغاړي اوټ سي هغه وخت کې محمد نبی راوباسي همدغسې یو خاص داسې جي کې باید محمد نبی راوباسي چې هغه لږ سیټ هم سي او بیا هماغه خپل بیټنګ خپله تبه باندې باید ولوبېږي دوی لاندې اووم اتم باندې په ټي ټوینټي کې هم دغه محمد نبی لاندې راباسي تاسو وکته پاکستان سوپر لیګ کې دوه لوبه کې مخکې راوباسه په دواړو لوبه کې یو کې وش پېته وکړل هغه بل میچ کې 150 څومره رنزونه یې وکړل نو محمد نبی ته باید دومره دغسې د ته دی لږ مخکې راوباسي دوه لوبغاړي سي اوټ سي باید محمد نبی راووځي یعنی اوپنر ته به درویش رسولي سي رحمان الله ګوربز به سي ون ډاون کې بیا دلته دوی کولی سي د هغه راوباسي اصغر راووځي یا کوم بل لوبغاړی دلته راوباسي نجیب زدران هم ون ډاون کې چلېدلی سي نجیب زدران هم همیشه وایي سي ما دوی بیخي لاندې راباسي او ځکه زه یعنی ما ته دومره ورونه نه پاتې کېږي او بس زه به یا شاټ ووهم یا هغه سم بس وکټ لاسه ورکړم بیا خلک ما نه هغه کوي د جیب زدران او محمد نبی دغه دواړه باید مخکې راوباسي په شراوړي ځلو اوبو کې بیا لاندې کتاب سره هټران شته دي عظمت الله عمر زی هم در سره شته کریم جنت هم در سره شته نو لاندې کې بیا رنځونه کېدی سي رشید خان هم او ستاسو وګورئ څومره ښه بیټنګ کوي رشید خان هم شته ده کیس احمد هم شته ده نو دغسې افغانستان په شراوړي ځه کې ډېر ښه ټیمونه جوړېدلی سي او دغه بعضې لوبغاړي سي کوم دي لکه حضرت الله زادی شهزاد محمدي ګلبالدین نایب جاوید احمدي دغوی نه باید نو لاسو مینځي او دغه فټ لوبغاړي راواخلي سي چې افغانستان دغه شراوریزه ورلډ کپ ته ښه یو مضبوطه ټیم تیار کړي سي مونږ سیمی فاینل یا فاینله پورې کوالیفای وکړو نو که خیر دغه یو څو ورځې کې بس ټي ټوینټي سکواډ هم اعلان سي نو ما وغوښتل دغې نه مخکې په دغه ویډیو کې بعضې لوبغاړي یادونه وکړو که چېرته دغه لوبغاړي د افغانستان ټیم ته راسي نو دغه به د افغانستان په ګټه باندې تمامه سي.